زیاتره ملګري په دې باندې نه پوهېږي چې څنګه دوی د فیسبوک پیج جوړ کړي. نو ډېرو ملګرو په کمنټونو کې همدغه غوښتنه کوله چې یوه ویډیو د فیسبوک پیج د جوړولو په هکله هم راسره جوړه کړه. نو راځم نن درته ښایم چې څنګه به تاسو خپل د فیسبوک لپاره یو پیج جوړوئ. نو دلته زه راځم خپل فیسبوک ته. کله مې چې خپل فیسبوک را خلاص کړ، زه دلته یو ځل خپل اکاونټ را خلاصوم. کوم اکاونټ کې زه غواړم چې پیج جوړ کړم. دلته ډېرو ملګرو ته مې پیجونه جوړ کړي دي. نو غوره مې دا وبلله تر څو یوه ویډیو ورباندې جوړه کړم. هر ملګری به هم طریقه زده کړي او هم به خپله ځان ته څنګه وکړي پیج به جوړ کړي. دلته به تاسو راشئ خپل پروفایل ته. دلته به راشئ همدغه د پروفایل برخې ته به راشئ. دلته برخه کې دلته وګورئ لومړی برخه پیج باندې به کلیک وکړئ. نو کله مې دلته کلیک وکړ، دومره ملګرو ته مې پیجونه جوړ دي چا سره اډمین یم. نو دغه ټولو ته فعالیت پکې کوم. دلته راځم اوس کریټ باندې کلیک کوم. دلته پیج ته نیم ورکوم. نو هر نوم چې تاسو دلته ورکوئ، زه راځم دلته یو ملګري په واتساپ کې یو نوم راته لیږلی دی. نو زه به راشم دلته همغه به راکپي کړم، همغه ملګري ته به پیج هم جوړ شي او ټول سیټینګ به تاسو ته هم وښایم. نو زه راغلم دغه نوم مې پیسټ کړ، دلته مې راواخیست. اوس به راشئ دلته په نیکسټ باندې به کلیک وکړئ. کله مې دلته کلیک واخیست، د هغې وروسته تاسو ته دغه یوه صفحه راځي. دلته تاسو ته وایي چې کومه کټګوري کې تاسو غواړئ مثلا چې دغه پیج څنګه کړئ جوړ کړئ. زه دلته راځم لکه هره کټګوري چې تاسو ورته لیکئ هغه ستاسو خپله خوښه ده که نه. زه ورته وایم چې مثلا هیلث ان بیوټي که نه، دغه کټګوري دا بیا تاسو ورته اړولی هم شئ. دلته کریټ باندې کلیک وکړئ. کله مو چې کریټ باندې کلیک وکړ، دلته به لږ شان تاسو انتظار شئ. مخکې یوه بله صفحه درته راځي، هغه کې ستاسو نور معلومات هم غواړي. نو تاسو څنګه وکړئ هغه هم ورکړئ. لکه دلته بایو تاسو ته وایي چې په بایو کې تاسو څه ډول نوم ورکوئ. نو تاسو که نوم ورکوئ، البته که نور معلومات ورکوئ، چې هر څه ورکوئ، مثلا همدغه نوم یوازې دلته ما تیار ده کپي کړی و، دا مې ورکړ. دلته ویبسایټ غواړي، ایمیل غواړي، تاسو دلته خپل ویبسایټ ورکړئ. ویبسایټ مثلا یوټیوب چینل لینک ورسره واخلئ، همغه لینک ورکړئ. ایمیل ته راشئ، خپل یو ایمیل ورکړئ. ایمیل د فیسبوک پیجونو لپاره ډېر مهم وي، ځکه ځینې داسې کسان پیدا کېږي چې تا ته خپل اعلانات درکوي. نو ته هلته چې ایمیل دې سیو وي، تا ته ایمیل ته میسیج پرېږدي. فون نمبر هم مهم دی، ځکه چې ستاسو سره باید خلک له کومه طریقه کنټاکټ شي. نو دلته سره په څنګ کې بله برخه د لوکیشن ده. په لوکیشن کې تاسو کولی شئ چې خپل ادرس ورکړئ. زه راځم دلته مثلا ورته لیکم چې یونایټډ سټیټ. نو دلته څنګه کړم متحده ایالات ورکړل. نو دغه به تاسو ورته ولیکئ. د هغې وروسته دلته وایي چې سیټي اور ټاون. نو دلته به تاسو راشئ سیټي کوم ښار چې وي هغه، مثلا ما نیویارک راخیستی دی، زه دلته ورته لیکم نیویارک. د هغې وروسته راځم زیپ کوډ ته. نو د نیویارک زیپ کوډ به څه شی وي هغه به تاسو راشئ ګوګل کروم باندې کلیک وکړئ. ګوګل کروم کې به تاسو دلته ورته ولیکئ چې نیویارک زیپ کوډ. نو تاسو به څنګه کوئ، دلته د نیویارک زیپ کوډ به راواخلئ. دلته وایي چې دغه نیویارک سیټي دلته څنګه کوي، دغه زیپ کوډونه استعمالوي. مثلا ما دغه یو زیپ کوډ راواخیسته، لکه 10,001 دغه زیپ کوډ تاسو وګورئ دلته دغه برخه کې. نو دا څنګه کوم، زه دلته ترې راکپي کوم. دا مې چې کله ترې کپي کړ، د هغې وروسته به زه راشم دغه به هملته پیسټ کړم د فیسبوک سره. دلته به راشم، دلته همدغه ځای کې راغلم، دلته مې دا پیسټ کړ. تاسو به دلته خپل لوکیشن ورکړئ. ښه، دلته تاسو ته وایي مثلا څومره خلاص وي، زه ورته وایم چې مثلا فول ټایم څنګه دی دا خلاص وي. د هغې وروسته په نیکسټ باندې کلیک کوم او پاس معلومات مې چې پرېښول هغه به همغه ملګری ورکړي، کوم ملګري ته مې چې پیج جوړ کړی دی. نو دلته به پروفایل تصویر او کاور فوټو ورکړئ. د هغې وروسته به په نیکسټ باندې کلیک وکړئ. کله مې دلته کلیک وکړ، دلته خپل کوم ملګري مو همغه د وکړئ ورته د فیسبوک د اکاونټ ملګري. نو نیکسټ باندې به کلیک وکړئ. تاسو وګورئ دلته سویچینګ ټو ایم پتمن آفیشل. نو دغه څنګه کوي او دغه پیج ته چینج کیږي. دلته به دغه پاتې برخه زما خپل ملګری هغه ډکوي کوم چې دغه پیج یې غوښته. نو دلته زه راځم همدلته کلیک ورباندې کوم. تاسو وګورئ دلته د پیج دغه برخه ماته راخلاصه شوه. دلته بایو هر څه د ټول معلومات غواړي. دلته پیج هیلث وګورئ، فیر سیمور باندې به دلته ملګرو کلیک وکړئ. کله مې دلته کلیک وکړ، کومه برخه چې دلته دغه وي تاسو وګورئ دغه برخه به تاسو څنګه کړئ، پوره به کړئ. دغه شرطونه به تاسو ورته پوره کړئ. دغه وروسته به بیک شئ. نو دغه هیلث لاین چې کوم دی دغه به ټول کمپلیټ شي. پروفیشنل ریپورټ ته به راشئ. دلته یو بل شی درته ښایم، تاسو دلته به راشئ مونټایزیشن ته. مونټایزیشن برخې ته چې راغلی، تاسو به دلته د کنټینټ مونټایزیشن باندې کلیک وکړئ او دلته نوټیفای می. نو تاسو به څنګه شئ، ویټ لیست ته به شامل شئ. دغه چک به در سره آن کړئ. د هغې وروسته سټارز وګورئ، سټارز باندې چې کلیک وکړئ، دلته کرایټیریا باندې کلیک وکړئ. نو دلته چې تاسو کله کلیک وکړئ، دلته لږ شاید انتظار شئ تر څو دغه صفحه درته راخلاصه شي. دلته وایي you reside in an eligible country. که چېرته تاسو په داسې یو وی پی این یا داسې کس باندې دغه فیسبوک پیج جوړ کړ چې هغه په خارج کې وي، نو دلته به دغه شرط څنګه وي، له لومړي سر څخه به پوره وي.
ستونزه به نه لري. لکه زه دلته وی پی ان کاروم، ما ته ولیکل یو ریزاید ان ان الیجیبل کنټری، نو څه څنګه کوي په هغه هیواد کې اوسېږي په کوم کې چې فیسبوک مونټایزیشن څنګه دی فعال دی. نو تاسو په دې طریقې سره دا هم چک کولی شئ. نو دلته تاسو ته وایي چې 500 فالوورز تاسو باید پوره راکړئ تر څو همدغه مونټایزیشن تاسو ترلاسه کړئ. دا ډېر زر ترلاسه کېږي سټار مونټایزیشن، خو مهم کنټینټ مونټایزیشن دی، سبسکرپشن هم آسان دی. نو خوري ور باندې وکړئ تر څو ښه پیج جوړ کړئ. د هغې وروسته تاسو څنګه وکړئ پیسې ترې وګټئ. د داسې نورو ویډیوګانو لپاره موږ لازما در سره فالو کړئ.